د زابل ولایت د مرکز کلات اړوند د سپینې غبرګې په سیمه کې د یوې دیني مدرسې د بنسټ ډبره کېښودل سوه. یاد سیمه یوه له هغو سیمو څخه ده چې په تیرو څو کلونو کې ورته د پوهنې او نورو برخو تر څنګ د ځایي خلکو په وینا بنسټیز کارونه نه دي سوي. د مسؤلینو په وینا دا مدرسه د څلورو کلو منځنۍ سیمه کې د جوړېدو چارې پیل سوې. د مراسم پر مهال د زابل د پوهنې رئیس د ترکیې خیریه بنسټ څخه مننه وکړه. نوموړي وویل چې جوړېدونکې ودانۍ به په اساسي ډول 15 اتاقه کې د یوې ادارې په ګډون د انجینرۍ نظارت لاندې جوړه او بشپړ سي. الله الرحمن د 300-350 په شاوخوا کې شاګردانو ته د تعلیم زمینه برابره سي، چې ډېری یې پکښې بې سرپرسته دي، یتیمان دي. نو د سیمې خلک او موږ ټول دې ته جوړ یو سي، لا خلکو ته تعلیم زمینه برابره کړو. په اساسي ډول سره جوړېږي، شاوخوا د $15,000 په ارزښت باندې به ودانۍ جوړېږي، چې 4-5 سیمپونه دي او یوه به اداره پکښې وي خوندوره د انجینرۍ د اصولو مطابق په ښه کیفیت سره جوړېږي. بل لور ته ځایي خلک هم په دې تړاو خوشي څرګندوي او وایي چې له دې وړاندې د سیمې ماشومان او لویان د زده کړو لپاره لیرې ساحو ته تلل، چې د دې مدرسې په جوړېدو سره به یې تر ډېره ستونزې حل سي. مخکې زموږ د منطقې کوچنیان او طالبان ډېر لرو ځایو ته کړلو، ډېر ستړي ولو، په روز به ګډېدو. نو اوس فعلاً دلته مدرسه موږ ته جوړېږي، نو ډېر خوشحاله یو، ټوله کلیوال خوشحاله دي او ټوله ګاونډي کلیوال هم خوشحاله. مخکې زموږ د کلي کوچنیان او لویان تللو لرې ځای ته مدرسې ته، دلته مدرسه نه وه. اوس زموږ په کلي کښې دا مدرسه شروع شوه، کوچنیان لویان ډېر خوشحاله، ټول سپین ږیرې خوشحاله، ټول نږدې کلیوال ټول خوشحاله، ټوله اوسېدونکي خوشحاله وو. مخکې وروره زموږ د کلي لویان کوچنیان ټوله لرې ځایو ته تللو، سبقان یې ویل په سبقانو پسې، او اوس موږ ته مدرسه دلې لنډه جوړه شوه. موږ کلیوال او ګاونډیان ډېر خوشحاله یو انشاءالله. د یادونې وړ ده چې یاده مدرسه د زابل څلور لویو کلو سپینه غبرګه، خان کلی، زفرخیل او کوچنیو کلیو ته د زده کړو د اسانتیاوو په پار جوړېږي، چې پر بنسټ به یې 350 په شاوخوا کې زده کوونکو ته د دیني زده کړو زمینه برابره سي. محمد نعیم ستوري، ژوندون راډیو تلویزیون، زابل.